هلو صحیح دی د دلارمان ډیره مننه کوم، ډیر ښکلی پروګرام لري راوستمه او مشران ناس دي خبرې به هغو کوي. صدر صاحب په اجازت باندې یو څو شعرونه چې اول به د وطن په وسایلو غزل لیکمه، اول به د وطن په وسایلو غزل لیکمه، رستو به په نورو مسایلو غزل لیکمه. ما ته د عثمان کاکړ ګلاب ځواني لا یاده ده، څنګ به په پانزیب او په پایلو غزل لیکمه. ما ته د عثمان کاکړ ګلاب ځواني لا یاده ده، څنګ به په پانزیب او په پایلو غزل لیکمه. زه پښتون په جنگ کې پیدا شوی زلمی شوی یم، زه په رباب نه په مزایلو غزل لیکمه. زه پښتون په جنگ کې پیدا شوی زلمی شوی یم، زه په رباب نه په مزایلو غزل لیکمه. زه د فلسطین د اسرائیلو حق کې نه یم، خو زه د پاکستان په اسرائیلو غزل لیکمه. پردیس صاحب شعر تاسو ته ډالی دی چې لږه شان خبره د باجوا او د منظور کوم، لږه شان خبره د باجوا او د منظور کوم، نن په ابرها او ابابلو غزل لیکمه. خلک د مرګ د یری نوم ماغسته نشي، دا خو زه شاهد په دې رزلو غزل لیکمه. خلک د مرګ د ویری نوم ماغسته نشي، دا خو زه شاهد په دې رزلو غزل لیکمه. دا جواد سی دوه شعرونه غواړي او بیا سره نظم هم صدر سی اجازت ته. ستا د پنجاب په خاریو مې رڼا نشي پیرزو، زه چې په سرو وینو کې ډوب وزیرستان ته ګورم، زما د سوات د خاپیرو یې قتل عام کړی دی، زه غریو نیولی شم چې دیو د تورابان ته ګورم. نظم وایم صدر سی اجازت ته. زه هم انسان یم خواهش لرم ارمان لرمه، زه هم پښتون یم محفل لرم یاران لرمه، زه هم زلمی یم رباب لرم ستار لرمه، زه هم مین یم جانان لرمه یار لرمه، زه هم سینه کې کاڼی نه لرمه زړه لرمه، خو زه په زړه کې د قومي وحدت جذبه لرمه. زما او ستا ترمنځ یو پرخ دی ښایسته جانانه، نن به دا پرخ درته وښایم راځه جانانه. دا په تا څه شوي دي چېرته ځې او چېرته روان، خلک په وړاندې باندې تګ کړي ته په بیرته روان. ته انصافي یې که نیشنل یې ما ته غوږ ونیسه، ته چې د هر چا سره مل یې ما ته غوږ ونیسه. ته شاه زلمی یې ننګیالی یې ته پښتون یې روره، ته سپین سپېڅلی بشارت د سباون یې روره. لوی ابدالي شه میرویس خان چې ستر خوشحال جوړ شه، د ظلم مخې ته د وسپنو دیوال جوړ شه. ته لا لګیا یې د جانان د زلفو ول یادوې، ته لا لګیا یې سرې پاپۍ او سره منګول یادوې. ته په وطن د لګېدلي اوره نه یې خبر، د چا ړنګ شوي او لیدلي کوره نه یې خبر. په ګل وطن کې مې دا څه کېږي دا څه روان دي، چې په تاریخ کې نه و شوي نن هغه روان دي. زما وطن کې د بارودو کرونده شورو ده، مړی مې خر شو په سرونو یې دنده شورو ده. په باجوړ وزیرستان دې زړګی نه خوږېږي، په وینو سور پښتونستان دې زړګی نه خوږېږي. زما د سوات د یتیمانو نه ته نه شرمېږې، د دې سپین ږیرو بوډاګانو نه ته نه شرمېږې. مننه. زما د سوات د یتیمانو نه ته نه شرمېږې، د دې سپین ږیرو بوډاګانو نه ته نه شرمېږې. د زمانې هر یو ظالم په مونږ یرغل کړی دی، چا مې په سوات وزیرستان چا په کابل کړی دی. اوس د پردې شاته شروع ده یوه بله لوبه، څه یې مقصد دی او کوي را سره سله لوبه. څو بې ضمیره مشران ورسره هم مل دي، د کرسۍ وږي لیډران ورسره هم مل دي. اسلام آباد کې یوه کلکه فیصله شوې ده، چې رانه ونیسي دا ځمکه فیصله شوې ده. سین یې نیولی او ملګرو غرې هم نیولی، په ملکڼ کې شو ډېره خیبرې هم نیولی. دا د تورمخو لښکرونه سوی هسې ناست دي، درانه بوټان او تور مخونه سوی هسې ناست دي. دا د تورمخو لښکرونه سوی هسې ناست دي، درانه بوټان او تور مخونه سوی هسې ناست دي. دا تشدد او بېعزتیانې اخر څه دپاره،
په سوچ او فکر پابندیان آخر صد پارا مونږ تنګوي د دې د پاره چې دوی تنګ راشي دا خو متل دی چې څوک تنګ راشي په جنګ راشي خو زه اوس پوهه یم اکاسیبو خو زه اوس پوهه یم شر نه کوم جنګ نه کوم خو چې په سر مې شو جانانه بیا تې سنګ نه کوم زه هزاره یم غول نه یم چې وبه تختم زه څه چودري د ګوندل نه یم چې وبه تختم مننه جي مننه جي مننه زه هزاره یم غل نه یم چې وبه تختم زه څه چودري د ګوندل نه یم چې وبه تختم زه ابدالي یم زه خوشحال یم توره ډال لرمه زه دین پښتو لرمه زه عمري خیال لرمه علي وزیر امیر کلام کاکړ زمان لرمه ادریس باچا منظور پښتون ننګیالی ځوان لرمه علي وزیر امیر کلام کاکړ زمان لرمه ادریس باچا منظور پښتون ننګیالی ځوان لرمه زما شمله زما پښتو زما ایمان ګواه دی ځمکه ګواه ده په غیرت زما اسمان ګواه دی دغه ارمان به دې په زړه باندې ارمان پاتې شي چې زما نوي څنګ به تا پورې ګریوان پاتې شي دغه ارمان به دې په زړه باندې ارمان پاتې شي چې زما نوي څنګ به تا پورې ګریوان پاتې شي پښتنو ویښ شئ د دې وخت سترګې بدلې ښکاري دا هغه نه دي په دې مخ سترګې بدلې ښکاري وایي شاهد دغه پاپړو له لوړ پکار دی هر څه چې کېږي د دې خپل ولس ملاتړ پکار دی هر څه چې کېږي د دې خپل ولس ملاتړ پکار دی ډېره زیاته مننه پیسې زه والم